سبق یا لوی اج تو دیر د لاین سوم راځي او بدل تجين دا زم را وز د سوم را بای لاس را زه خبر ورک کوم دې څه تودی او بده دیر نه تودی دا خاص دی تا ما ویلیک څه کوي دا هم هغه څه ته په ګرمه کې شخوان کې سړی ولې درځه اشان ما زیرا وخت راکه ما ته شروع Вечер влан. Я расшаханья вот именно. Кого ты на вас?